ساحل. السلام عليكم. لا عواز دي نشتا ساحل اورر. اول دماغك وز ما غا غوري هو غا او جاور استاذ ميرباني. غوري شا زدا سيو بختنا كوم تاسنا شدا دم زيو بختنا كوم شدا دي مسلمان وزن فكم كتاب كي روايات لري خا بلا پختنه هاوري بلا سهل پختنه بلا ولا ساحل سي ملګرو لايف در سره شیر کوي لايف شیر کوي ساحل سي که بلا پختنه سهل نه لري صاحب زبیا جواب وایم درته سهل صاحب بلا پختنه کنه لري زه قاطع دي کوم یو بلا پختنه هم دا چې داغه پیخه چې په کابل کې اوسول دا ماشومان چې پکې شهیدان سول دا ماشومان چې پکې شهیدان سول دا خو تاسو وایي چې دا مونږ کار نه ده خو د اویا فیصد خلک دا باورمند دي چې دا طالب و داعش ټول یو دي سره یو لاس ده سروې دې چیرته کړې ده ولې 100% نه وایي جنرال صاحب دې وخندولم سروې خبرې ده خیر ساحل صاحب اوله خبره خو دا چې تا وویل چې د مسلمان وژل په کوم کتاب کې روا دي یقینا د مسلمان وژل نه دی روا خو د مسلمان تعریف تاسو وپیژنئ مسلمان چاته ویل کیږي مسلمان د مسلمان د مرګ منع یوازې په کلمه ویلو یا په لمونځ کولو سره نه کیږي ابو بکر صدیق رضی الله عنه د بنو حنیفه قبیله اغه خلق ټول وژل جهادي ورسره اعلان کړ چې اغه کلمه هم ویل المنظم کولو روژه هم نیولا حج هم کولو د اسلام احکام منل یوازې د اسلام دی یو حکم نه منکر و چې اغه زکات ده اغه المنظم کولو اغه کلمه هم ویل خو یوازې د اسلام یو حکم نه منلو د اسلام حکم اسلام د فقه او د شریعت د کتابونو لیکل دي چې چرته یو څوک د اسلام د یو حکم نه منکر شي کچته په یو کلی کې یو څوک یوازې د اذان نه منکر شي دا یو مثال درته وایم د اذان نه منکر شي چې موږ اذان نه کوو نو د دې خلکو سره جهاد فرض ده کلمه بم وایي لمونځ بم کوي روژه بم نیسي زکات بم ورکوي حج بم کوي یوازې د اسلام د یو اسلام د شعائرو څخه د یوې نه منکر شي د یوې منع وکوي د خلاف جهاد فرض ده دغه مسلمان چې دا ته مسلمان بولي دا خو سره انګریزان د مسلمانانو په کورونو اړوي سره انګریزان د افغانانو په کورونو خېژوي د سرو انګریزانو د پاره خپل افغانان وژني د سرو انګریزانو د پاره د خپل افغانان بندیانوي نو د دغه خلکو وژل روا دي بلکې د دوی وژل لوی جهاد ده د اسلام په تاریخ کې ډېر ځله داسې خلک مسلمانانو د دوی خلاف جهاد اعلان کړی ده دا لن تیر تاریخ کې مونږ د کمونستانو په خلاف جهاد اعلان کړی و ځکه کمونستان چې وو هغه کلمه ویله نجیب کلمه ویله چې کله په د روسان وتل د روسانو د وتلو نه وروسته به چې کله په منبر ودرېدو نو بیا به آیاتونه هم ویل بیا به ځان مسلمان هم بللو خو هغې سره سره بیا هم د سره جهاد فرض و ځکه دی د کافر په صف کې ولاړ و د کافر د پاره خپل مسلمان وژلو کافر د خپل مسلمان کور ته اړولو